د یادیداری د مسلونو د معلوماتو لمخې په دراپور کې د افغانستان اقتصادي او ټولنیز حالات یو بشپړ انځور په ډول وړاندې شوی چې ویل کېږي ارقامو معلومات دولت له بېلابېلو ادارو څخه راټول شوي دي. د احصایې او معلوماتو ملي اداره وایي په 3 میلیونه او 6000 وګړو کې 12.5 میلیونه نارینه او 14.5 میلیونه ښځې دي چې دا ښایي د نارینه و شمېر تر ښځو پورې لوړ دی. نفوس در سال 1400 33.6 میلیون است که 17.1 نفر مردها و 16.5 میلیون خانوما هستند. البته در نفوس دهاتی یک اندازه فیصدیش کاهش پیدا کرده، از 71% به 70%، و نفوس شهری یک اندازه بلند رفته به 24.7% بالا رفته، که این نشان دهنده ازی است که رشد در شهرها بیشتر است. این رشد یا شهری شدن میزانش نسبت به دهاتی بالاتر است. د دغه شمیرو له مخې دغه کسانو شمیر لوړ شوی چې خارج ژوند یې غوره کړی، یعنی 71% افغانان کلیوالي او 23.1% خارج ژوند کوي، چې په 1990 کال کې 71% کسانو کلیوالي ژوند کوو. د یاد اداري مسؤلین وایي په ښارونو کې د نفوس زیاتېدو ستونزې رامنځته کړي دي. در نظر داشت همین مسائل میبینیم که سن میانه بسیار سن جوان است، بس در سطح ملی اگر مبینیم از دو جنس 15.7 است، یعنی کسایی که در وسط سن قرار دارن 15 ساله هستن، اینطور نه الله، یعنی سن بسیار جوان است. و اگر ما به تفکیک دهاتی و شهری مطالعه بکنیم، در شهران نسبتا سن وسطی یا سن میانه بالا رفته، یعنی 17.4 است، 4 سال، در حالی که در دهاتی 15.2 و در کوچی 13.9، یعنی کوچی بیشتر سن میانیشان پایین است. راپور وی کوچان بیا د افغانستان د نفوس 3.15% جوړوي. افغانستان لغه هیوادونو څخه د چډیرې ځوان وګړي لري. دلته له 20% زیات کسان تر 15 کلونۍ پورې کم عمر لري. دا په ډاګه کوي چې اقتصادي اړخ یو کس پر برکس تړلې دی، یعنی دلته یوازې 15% د کار نفوس موجود دی، خو دا ټول د کار څښتنان نه دي. دلته د بیکاری کچه هم لوړه ده او د بیروزګاری کچه بیا 20% جوړوي. همچنان مراکز صحی را اگر ما ببینیم، مراکز صحی ما که با تفکیک مختلف است، مثلا شفاخانه هاست رشد کردن بیشتر شده نظر به سال قبل. مراکز صحی جامعه است که اونا هم یک اندازه کم شده نظر به چی، این امکان داره که تغییر کرده باشه به شفاخانه تبدیل شده باشه. مراکز صحی اساسی است و همچنان مراکز صحی فرعی است که فرعی هم بیشتر شده، که هم نشان دهنده در مجموع یک افزایش نشان میده. د افغانستان کورنی ناخالص تولیدات 19.9 میلیارد ډالر خودل شوی، او په 1990 کال کې بیا 3 میلیارد او 9 میلیارد ډالر و، چې یو څه پکې زیاتوالی راغلی دی. په ټوله کې دا ډول چارواکو په خبره اقتصادي وده کمه شوې او کلنی عواید هم ورسره راټیټ شوی دی. دا د کورونا د لومړي کال راپور دی چې د وبا له کبله صنایع فلج او چوپړیزې چارې هم بېرنګه شوې وې. د واردات او صادراتو ترمنځ انډول کې چې له اوله پکې لوی توپیر و، 1% نور هم کم شوی او 83% ته رسیدلی دی.